السلام علیکم ستړي مشئ دوستانو. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې مونږه د سایلنت لیټرز یو سیریل شروع کړی، په هغه کې مونږه الریډي 2 لیکچرز چې کوم دي نو هغه ریکارډ کړي دي. هغه کې A B C او D چې کوم دي نو ورکړي دي چې A به په کوم پوزیشن باندې سایلنت دي، B به په کوم پوزیشن باندې سایلنت دي، C به په کوم پوزیشن باندې سایلنت دي او D به په کوم پوزیشن باندې چې کوم دی نو هغه سایلنت دي. اوس په دې ویډیو کې زموږ سره د ای پوزیشنز دي چې ای به په کوم پوزیشن باندې سایلنت دي او په کوم پوزیشن باندې به نه سایلنت. نو دغه زموږ سره د ډیفینیشن او د ایگزامپل نه به واضح شي. خو ستاسو نه یو وړوکی شان ریکویسټ دی چې پلیز چینل چې کوم دی هغه سبسکرایب کړئ او ویډیو چې کوم دی هغه لازم شیر کړئ، لایکس او کمنټس چې کوم دی هغه لازم راکړئ. دا ټاپک چې کوم دی نو دا د سنگل نیشنل کریکولم یو اهم ټاپک دی. د دې نه علاوه تاسو ته ښه معلومه ده چې سایلنت لیټر یو ټاپک دی، دا هغه ټاپک دی چې دا په هر ځای کې راځي، د هر فیلډ لپاره راځي، دا صرف د انګلیش والا لپاره نه دی. نو راځئ ګورو چې زموږ سره ای چې کوم دی نو هغه په کوم پوزیشن باندې سایلنت دی، چې په کوم ځای کې ای راشي نو هغه به سایلنت وي. زه یم نواب علي اکاش او تاسو اینې د سکول آف انګلیش لینګویج نه د سایلنت لیټرز چې کوم سیریل دی هغه اول مونږ دا پیژندلی چې وات از سایلنت لیټرز. نو سایلنت لیټر مونږ دا پیژندلی چې سایلنت لیټر به څه کوي؟ سایلنت لیټر د لیټرز ویچ از ناٹ پروډیوس ساوند ان ورډ، چې په یو ورډ کې به دا چې کوم دی نو دا ساوند چې کوم دی نو هغه نه پیدا کوي. او د دې چې کوم امپورټنس دی، اهمیت یې څه دی؟ why do we use silent letter? Why do we want to use the silent letter in English or other languages? Especially this video is for English learner or English word formation. So the importance of silent letter is we have already discussed in the previous 2 lectures that it differentiates the homophone. When there is 2 words which produce same sound, so we have confusion in the production of the sound, or we have the confusion of understanding the sound. So the silent letter approach has been created for this purpose. So let's see what is the position of the E. په کوم ځای کې دا ای چې کوم دی نو هغه سایلنت دی او په کوم ځای کې دا ای چې کوم دی نو هغه نه دی سایلنت. اوس ګورو زموږ سره چې کوم دی نو فرست نمبر at the end of a word. دا چې کوم دی نو at the end of a word، end څه ته وایي؟ اخیره ته وایي. د اخیری د لفظ په اخیره کې چې کله دا راشي دا به سایلنت. خو دا یو خبره بوله لازم یاد ساتئ چې but the rules doesn't apply. لیکن دا at the end خو به چې کوم دی دا سایلنت وي، په اخر کې چې کله ای راشي دا به سایلنت وي. خو لیکن دا رول چې کوم دی نو دا the rule do not apply. دا رول چې کوم دی نو دا به نه اپلای کیږي. کله به نه اپلای کیږي؟ when there is single vowel. کله چې سنگل واول نو دا رول به بیا په دغه وخت کې نه اپلای کیږي. لکه تاسو اوس د ایگزامپل نه ښه کلیر شئ. په دې ځای کې اخره کې دا ای دی، دا ای دی او دا ای دی، دا سایلنت دی زموږ سره. ٹھیک ده؟ لکه برجی زه نه وایم، پول ته ویلی کېږي، ګیو دینا ورکولو ته ویلی کېږي، او دغه شان هیو رکنه او ایز ا هیلپینګ ورب هم دا استعمالیږي چې هیو چې کوم په پریزنټ پرفیکټ ټینس کې ایز ا هیلپینګ ورب هم استعمالیږي. خو دا هیوي زه نه وایم، ګیوي زه نه وایم، او دغه شان دی برجي زه نه وایم. ولې نه وایم؟ دا به ایټ د اینډ راغلی دی. چې کله ایټ د اینډ راشي نو دا به څه شي؟ دا به سایلنت وي. خو په شرط د دې چې ګورئ که په یو لیټر کې اونلی سنګل یو واولو نو بیا به هغه په ایټ د اینډ کې چې ای راشي نو هغه به بیا سایلنت لري. لکه مثال په طور په دې بي کې زموږ سره سنګل واول دی، دا وګوره یو واول دی. په هی کې هم زموږ سره سنگل واول دی، یو واول دی. په شي کې هم زموږ سره سنگل واول دی. نو په دې کې دا سایلنت نه دی. ولې سایلنت نه دی؟ موږ دا خبره کړې چې په کوم ځای کې سنگل واول په یو لیټر کې راشي او هغه په اخیره کې راشي نو هغه سنگل واول چې کوم دی نو هغه په اخیره کې چې کله راشي نو هغه به سایلنت نه وي، بلکې هغه به لانګ ساوند د واول ورکوي. ټیک ده؟ دا به کلیري خاص کر دا چې کوم دی نو هی بی چې کوم دی نو بی هیلپینګ ورب دی. دغه شان هی چې کوم دی نو وهو الګ دپاره استعمالیږي، شي چې کوم دی وهو د جنۍ دپاره استعمالیږي. ټیک ده؟ نو بی چې کوم دی نو دا که ستاسو خیلی بیس ورب دی، د دې نه مختلف فارمز جوړیږي. نو دا شو
د بي چې کوم دی نو دا په پیسیو وایس کې هم خپل یو پوزیشن دی. انشاءالله دا به موږ اوس زه مینینګ نه کوم، زه صرف او صرف دا کوم چې تاسو ته ټکی انډرسټینډ شي چې کله یو ټکی په اخره کې راشي، ای په اخره کې راشي خو نور واول پکې نو بیا به د اخري دا ای چې کوم دی نو دا به څه شي، بیا به دا سایلنټي، دا به بیا څه شي سایلنټي، او دا یو واول چې کوم دی دا یو واول چې کوم دی دا به لانګ ویل کېږي. ټیک ده. او دغه شان دي هغه به سایلنټ چې کله په منځ کې څه شی وشي، په منځ کې واول نه وي، په اخره کې دغه راشي، نو دا زموږ سره یو رول دی. دویم نمبر رول چې کوم دی نو زموږ سره نارملی سایلنټ اینډ ای ډي ورب. کله چې ای ډي ورب موږ استعمالو لکه سیکنډ او تھرډ فارم کې موږ اکثر ای ډي استعمالو کنه، کوم چې ریګولر وربز دي پاکي موږ چې کوم ای ډي استعمالو په سیکنډ یا تھرډ فارم موږ جوړو، نو بیا موږ په ای ډي باندې هغه جوړو، نو په دغه وخت کې به دا ای چې کوم دی دا سایلنټي. لکه لوکیټ زه نه وایم، کالډ زه نه وایم، کالډ کالډ بولانا رابلل ټو کال سمون. دغه شان دی لوک څه ته ویل کېږي، لیدلو ته ویل کېږي، لیدل دیکھنا. نو لوکیټ زه نه وایم، لوکیټ زه نه وایم، ولې نه وایم چې په ای ډي پام کې چې دا وشو. ټیک ده. دغه شان هیلپ مدد، هیلپ ای ډي پام شو، نو په دې ځای کې هم زه هیلپیډ نه وایم، هیلپیډ نه وایم، ولې نه وایم دا سایلنټ نه په دې ځای کې. موږ ویلې چې کله ای ډي پام موږ جوړو نو په دغه وخت کې به دا څه چې کوم دی نو هغه به څه ای به سایلنټي. دغه شان دي موږ سیمډ نظر آنا یا نظر دیکھنا، نو سیم چې کوم دی نو دا څه ته ویل کېږي نظر آنا، نو په دې کې سیمیډ زه نه وایم، سیمیډ زه نه وایم بلکې سیمډ وایم. ټیک ده. نو دا په دې ځای کې سایلنټ دی. یو ایکسپشن زموږ سره شته دی، بلکې ایکسپشن نه دی، باقاعده خپل رولز دي چې کله موږ ما خو دا خبره وکړه چې په ای ډي باندې چې کله یو ټکی ختمېږي دا ای به څه سایلنټي. خو دا یو خبره به یاد ساتئ، کله چې یو ټکی په ډي باندې ختم شي یا په ټي باندې ختم شي، ټکی په ډي باندې ختم شي یا ټکی په ډي باندې ختم شي، ورډ چې کوم دی دا په ډي باندې ختم شي یا په ټي باندې ختم شي، او هغه ټکي بیا ته سیکنډ او تھرډ فارم جوړه، نو په دغه وخت کې به ای سایلنټ نه وي. لکه مثال په تور باندې اینډډ، ګوره دا ډي دی، دا په ډي باندې ختم شو، اینډډ، نو دې ځای کې دا ای چې کوم دی نو دا سایلنټ نه دی. ولې نه دی؟ دا دې خوا ټکي ته وګورئ، دا په ډي باندې ختم شوی، نو کله چې یو ټکی په ډي باندې ختم شي نو دا ای به سایلنټ نه وي. دغه شان دی چې په ټي باندې ختم شي، لکه سټارټډ، نو دا ټي دی، دا ټکی په دې سټارټ په ټي باندې ختم شوی او ما ته سیکنډ فارم جوړاو، نو بیا څه شو ای ډي شو. دغه شان دی سٹارٹڈ شروع کرنا، اینڈڈ ختم کرنا، انکلوڈڈ شامل کرنا، شامل کرنا، شروع کرنا، ختم کرنا، اینڈڈ ختم کرنا، او وانټډ چاهنا غوښتل. نو په ټي باندې چې کله چې یو ټکی په ټي او په ډي ختم شي، نو په دغه وخت کې د ای ډي په فارم کې به ای چې کوم دی نو هغه سایلنټ نه او باقي چې کوم دی نو هغه به ټول زموږ سره څه شي سایلنټي. نو موږ د چې کوم د سایلنټ لیټر پوزیشن دی هغه موږ وپېژنده چې د سایلنټ لیټر زموږ سره کم پوزیشنز دي، یعنی د ای سایلنټ لیټر چې ای به زموږ سره په کم پوزیشن کې په سایلنټي په کم پوزیشن کې به زموږ سره نه. نمبر 1 چې کله په اخیره کې راشي، خو په شرط د دې چې په اخیره کې راشي خو یو واول پکې نه بلکې واول پکې ډیری. کله پکې یو واول په اخیره کې راغلی نو بیا به دغه سایلنټ نه، دغه ای چې کوم دی دغه به سایلنټ نه، ای په خپله یو واول دی په اخیره کې راغلی نو بیا به سایلنټ نه. خو کله ای نه مخکې نور واولز راغلي نو بیا به دغه اخیری ای چې کوم دی نو دغه به څه شي دغه به سایلنټ دي. زموږ سره دا مختلف اگزامپلز دي. د دې نه علاوه کله چې یو ټکی په د ټي او د ډي نه علاوه، د ټي او د ډي نه علاوه په نورو ټکو باندې ختم شي، نو هغه چې زه کله سیکنډ او تھرډ فارم جوړوم نو په دغه وخت کې به دا ای چې کوم دی دا سایلنټ دي. دا زموږ سره و د ای چې کوم پوزیشنز په کم پوزیشن باندې به ای زموږ سره سایلنټ دي. نو که ستاسو ویډیو خوښه شي نو خامخا د نورو ملګرو سره شیر کړئ، او چې کوم د خاص کر د سنگل نیشنل کریکولم سټوډنټس دي یا ټیچرز دي هغو دپاره ډېر زیات لازمي دی. یا سایلنټ لیټر چې کوم دی دا د هر لرنر دپاره، د هر زده کوونکي دپاره ډېر زیات لازمي دی. نو په چینل کې زموږ سره تاسو کومک وکړئ، تاسو چینل چې کوم دی نو هغه پروموټ کړئ، موږ به انشاءالله دغه شان دی کار کوو.
دغه شان دي چې کوم د انګلیش سکیلز دي یا د انګلیش د هنرونو تاسو زه په خپل ژبه کې د پوي کولو ان شاء الله کوشش کوم. د دې نه علاوه چې تاسو څومره سجیشنز دي یا تاسو کوم مشورې دي نو هغه موږ لپاره ډېری هایلی چې کوم ویلیوبل دي تاسو موږ له مشورې هم راکولی شئ. د چینل سبسکرایب کېدی چې کوم دی هغه زه به تاسو باندې پرېږدم د هغه وخته پورې د بلې ویډیو پورې ماله راکړئ اجازت ځکه چې دا سیریل به د خیره سه زی ته راسي سایلنټ لیټر به د زی پورې راسي چې د سایلنټ لیټر د زی پورې کم پوزیشن باندې د ا نه والا د زی پورې هر یو ټکی به هر یو ورډ چې کوم دی دا به زه بیل ډسکس کوم په هر یو خپل پوزیشن باندې چې دا په کم ځای کې سایلنټ او په کم ځای کې نه دی سایلنټ. نو زموږ سره اوسېږئ او د دې چې کوم په خپله ژبه کې پښتنو په خپله ژبه کې دا زده کړه وکړئ نو انشاءالله چې تاسو ته به بیا په ایگزامز کې یا په نارمل انګریزي یادولو کې انشاءالله هېڅ مسله نه وي. د بلې ویډیو پورې ماله راکړئ اجازت. د الله په امان.